السلام عليكم ملګرو یو ځل بیا مو یا په زمان کله کوټ دی ګران فیسبوک پیج کې رولو په دې مو کا مو روان یو دی خیر سره شاکوټ مقبرې ته او جنازه وشو ده د ګلومار ما د محله ټټرخیل ویلج کوټ دی ګران کوم چې پرون پاک رسیدلې او والد صاحب د اختر عمر زید عمر د فضل عمر او د اسلام عمر د هغه والد صاحب جنازه وشوه انشاءالله اوس روان یو هغه ته مقبرې طرف ته روان یو تاسو دا ویډیو ګورئ لایو زما کلی کوټلي کلان فیسبوک پیج باندې او دا ویډیو تاسو په یوټیوب کې هم کتل شي بس جنازہ لوی جنازہ و گوڑی مدیر کافی گوڑی رو دی جنازه ده او په دې روډ به تاسو وینئ دا پیپم پروت دی دا یې سویګی سپیر دی خور کړی دی او دې ته په دې خیر سره کودایي شروع کېږي دینې لکه د جنازې سره سره چې کوم دی دو نیوز هم پکې اورې وګورې دوی ګیس پیپ دی ښه دوی ګیس پیپ دی وچو دو زیړو نو دا چې کوم دی دا به انشاءالله پاسو زموږ کلي پورې خېږي بیا به مخکې لکه دا منظوري شوې ده کوټلي کلان سلیخانه نو دا پیپ اچولې دی روډ په غاړه او انشاءالله په دې به کار شروع کېږي زره کودایي به کوي دا یې سوی ګیس پیپ دی نو بس مویه روان یو لکه جنازه کې خو بس دا جنازې کې چې کوم دی نو دا نیوز مو یې تاسو سره شیر کړو دا یې چې کوم دی هغه پول نه دا پیپونه راچولي دي خوره کړي دي یې سوی ګیس دی پاره دا زیړ پیپ وینې دا یې سوی ګیس پیپ دی و دو به این شاله پاسی مو یک کلی تخیجی بیا با لقا آغی مخی ای سلیخانه ساید نه یردی ساید نم شروع شوی دا پا گیس مانه کدایی شروع دا و این شاله ایده مخی چی کم دن دا چی کم دن دا اینه دا تا سوینه زی بزی دا تیپونه خورا کردی نی نو بس دا لقا مو یه روانی پا جنازه که و بل لقا دا نیوزم مو یه تا سرشیر کلو چی تاستا بار خلگو تا پاتا او لگی چی کارلی گلن دا چی کم دن لقا دا گیس پیپونه و چه ولو
شاته روان دي سګوري مخ کې ډیر وتی دي وسه دا شاته روان دي او د خیر اخره دا ورجی اګوټ کې نور ګوډي پروت و شو کې دوه مریض ده درې مو موسم هم شته باران باران چل وی وریزم وی دا وره او اسلام عمر ته مو یاغا ده چې خپکه یې مار وره هغه لیر ده الله دې وبښي او الله دې تاته ډېر صبر درکړي مو یې تاته جنازه وشیله محمد میکایل صاحب جوین شو هغه ته ډېر دعا سلامونه حمید اعظم او حمید اعظم اسلام عمر زه پښتون یم اسلام عمر ده حاجی اسلام عمر زبه ایکسپټ کم پوسټ کو لایو ویډیو لګیا ده زه پیلا اوس نشم کوي چې کله ویډیو باندې حمزه محمود فضل ودود صاحب دا وکړی دا رن رشید صاحب او میون خټک شمشیر او افتخار خان فضل ودود او امیر زمان اسلام عمر او رشید افتخار خان ایم ایچ حسین حسن غفور پیاز محمد قمر زمان ساکی پټان شاه جیان اسلام عمر ضلع وفد شوکت علی سلیمان شاه دې ملګرو پیاده لایو کوریج دا لایو زیکوزیه لکه ودرا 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 صاحب سکه لکه من را زی په بریک وای کلر لکه منډه ما ورو ورو ورسیږي بری تر ور رسید دي خیر اسرا زاله کو پوشا آخری آرامگاه شاکوٹ مقبره آیه تر او رسیدو آلا میری بخیر صحیح بخیر تک مزا امیده شاکا ماتا شاطا ماسا نوی سار خود ده دیگه نه نه کتلی بیگای په بالا جا غصه موکا دی
ها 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 Да, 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 да
ما
مانتا لوساتا مانتا وسمان وشتا وشتا وروحا طالبة مثلا اشتركوا
ورا خسي ده خسي ده بخير او دي كده ده نسير ده ولا دي روغو ده روكو جو روكو جو جو بس هذا كنت رافو بول شجوا ¿Qué me dio? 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 ¿Qué me d
Гиндребон юуи? سيات هنا كيجي وشيغي دمر وي هلاك خاموشي سكار كاي نورا وبيا بلشي ولي جيتا خانزو عبدالشا خانزو مدر آدھا بولا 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 زیادہ تیر ترگیٹ کرے علی زمان دا گرمی خونش تا موسم شده خو بس دو ترتیب غلط وی یو کس چلوڑ شی بلچه تا گور آبل بمانه بیا ٹیکو کی آغای ایواد وی بلچه نوی گرزا ولی بلی تناخلی نلگو نکی چانس پکار دا جویر کی و بل تنا خوز گور دا غلق تا خوا ایواد وی آبل ور ترمخ کشو خوال دیده ده دغه یو بل ته چانس نه ویر گئی نور څه خبره نشته کنه کور وزی کسان ګاڼه دی ها کوم ملګری چې اوس جوائنډ وی او هغه ته مو یاد اپډیټ ته چې تاسو د ویډیو ګوره زما کله کوټ کی کرم فیس بک پیج باندې او د ګلومار ما پرون چې پاک رسیدلې او محل ټټر خیل ویلج کوټ کی ګلان د والد صاحب و دی زید عمر اختر عمر پزل عمر و بل اسلام عمر نو هغې جنازه نن 10 بجې وه اوس په شاکوټ کې یو په مقبره کې نو دغه د دپن سلسله شروع ده الله دې وبښکي Thank you.
Yes. افتخار خان خا ویٹ زه تاسو ما اندې وکړی ¿Qué la canavida? ¿Qué? د چې کوم ده زوجه صاحب مرحومه حاجی جان محمد خټک عمر 78 سال 78 ایئر او 15 ستمبر 2012 د کوم ده ایتو سو والدې صاحب ده بالکل جی تو سو امام قبر دے دل تے کہ خلق زیوت تھی گنا زگورا ما بل قبر رش کام شي به ودا و شي وي دانیالا کوم ده حاجی عطا الله خان والمنور خان محله ټټار خیل دغه هغه قبر ده الله دې وبښي بلک سٹون اټس مین بلک سٹون چې کوم ده محمد فاروق بلک سٹون کور جوړا کې راغلی کور نه رولې صحیح
راولا دي شايفه راولا او رو رو بجي دي بنيو بتا غورا بيچا غورا كون ده بكي خاص قال كوي كون ده بكي خاص كوي مست دي بنتا حاجی کوم کسان چې اوس موږ سره جوائنډ وي هغه ته دا اپډیټ ده چې دا د ګلومار ما ګلومار ما محل ټټر خل پرون چې پاک رسیدلی و هغې نن 10 بجې جنازه وه 10 بجې جنازه وه اوس دغه د خاورو ته وسپارل شو په شاکوټ مقبره کې یو دلته کې چې کوم دی هغه ډېر خلک موجود دي په دې مقبره کې قبرستان کې خاورو ته وسپارل شو. بس تاسو چې څوک دا ویډیو ګورئ مغفرت دې پوره ورته دعا کوي چې الله دې وبخښي او الله دې چې کوم دی په دې مقبره کې چې څومره وفات شوي خلک دي الله دې ټول وبخښي. بس تاسو ورته دعا کوئ او موږ هم ورته دعا کوو. عابده هغه سایډ ته دی څنګه لګه دا پیرا نور څه شو دی ښا حاجی جان محمد دو کابر دی تاسو افتخار خان افتخار ما دو تاسو والد صاحب کابر دی حاجی جان محمد حاجی منور خان ڈی ایس پی صاحب سرا دکھ لچی کم دے دو کابر دی ہاں اللہ دی وبخښي دعا ورته کوي. هغه پکې علی زمان د یوټیوب کې اپډیټ شوی دی بالکل جی خو بس دغه ډیټیل ورسره ویر کوي ویلی چې بیا خلکو ته چې پته لګي چې دو مثال دې بنېدم جنازه ده څنګه چې زه پکې دا لیکل ویر کوم اپډیټ ویر کوم دغسې ویر کوي پکې بس کابر دغه د تیار شو. اورنگزیب ای شو دا پیپل ہو سیٹنگ دیر دل تک ڈیر خالق دی داو گرے درسم درسم اور دبا قبر تیار شو. بس تقریبا دپن سلسلہ ختم شو. اس بابا کے مولانا صاحب بابا کے بیان کئی سبق تلاوت بولتے آئی سرا اسے
ما لاند بدمګوله سکے خی ٹھیک ہے ہاں بس جنازی کورش تو سو کو تو امید دے جے تو سو ٹولو کا تری بھی بس مخفر دور دے گئے اس مو یارو دل دگی اسلام عمر خیر دا بتیر شی ہاں اسلام عمر دل دگی ملگری نوس تھی اسلام عمر ملگری دل دنوس تھی ٹولو غیب اسلام عمر سرا خپل خبری ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم.